زما قدرمندو مسلمانانو، عزتمندو رونو او خويندو ما اوریدونکو، روجې څه اهم مسائل دي چې موږ مسلمان نااشنایی په وجه سره، ناپوهی په وجه سره، نادانی په وجه سره هغه مسائلو نه خبرېدا په وجه سره غټ غټ نقصانو کې په رمضان شریف میاشتې کې خصوصاً روجې په ماتېدو په حوالې سره نن په دې مجلس کې به مونږ د هغوی شیزونو د هغوی افعالو بیان کوو، په کومو کارونو سره، په کومو شیزونو سره چې مسلمانانو روجې ماتېږي. خوراک څښاک کولو سره روجه ماتېږي، دقسې همبستري کولو سره هم روجه ماتېږي. خو په صورت کې چې کله د خوراک څښاک کوي یا د همبستري کوي چې ده ته پته وي چې د باندې روجه دی. که چېرته ده ته پته نه وي چې د روجه دی او دی بلکل خوراکو کې څښاکو کې وروستو ده ته پته ولګېده چې ده خو روجه وه، نو په داسې صورت کې بیا روجه نه ماتېږي. او په یاد سره روجې کې خوراک کولو سره روجه ماته هم شوه، ورسره کفاره هم لازمیږي. یعنی یوه روجه به دا نیسې او 80 روجې د دې کفاره دی، یا 80 روجې دي مسلسل، یا 80 کسانو ته خوراک ورکول دي، یا یو غلام آزادول دی. نو غلام خو شته دی، نو دا 2 کفارې دي. په دې 2 کفارو کې چې څوک کفاره بیا ادا کوي. روجې حالت کې کوروالی کول، همبستري کول، ډیر خلک نادانۍ په وجه سره مونږ ته میلاو شوي هم دي، مونږ نه تپوس هم کړی دی، دوی نه دا کار هم شوی دی. دوی وایي چې دې سره به چېرته روجه مکروه کیږي. یاد وساتئ روجې حالت کې کور والو سره همبستري کولو سره، مجامعت کولو سره روجه ماتېږي، هم ورسره کفاره هم لازمیږي، هم په کوروالو لازمیږي، هم په خاوند لازمیږي. نو لہذا په حالت تا روجه کې زما مسلمان رونه او خویندې له دې افعالو نه اجتناب کوئ. الله رب کریم نه دعا دی مالک لم یزل دی مونږ ته عمل توفیق را نصیب کړي.